بېشمېره شهیدان یې وکړل، یعنې بېشمېره کونډې یې پرېښودل. دا نه بجې چپه وه تر 3 بجې پورې چې میک راروغ هلته ما پلور او تره یې شهیدان کړه. د ظلم داستان. په هغو غرونو او درو کې چې نن چوپتیا واکمنه ده، پرون د درد چغې پورته شوې وې. دا د پکتیکا نکې ولسوالۍ ده، هغه سیمه چې کلونو جګړو د خلکو پر ژوند، کورونو او خاطرو ژورې نښې پرېښې دي. د امریکایي اشغال پر مهال دلته داسې شپې وې چې دروازې د بمونو په زور پرانستل کېدې. داسې ورځې وې چې کورونه د بمونو لاندې ونړېدل او داسې سهارونه و چې ماشومان د خپلو پلرونو له غږ پرته راویښ شول. دا مستند د همدغو خلکو غږ دی. د هغو کورنیو چې پر کورونو یې چاپې وهل شوي، د هغو میندو چې د زامنو تش بسترونه یې لا هم نه دي هیر کړي، او د هغو پلرونو چې د خپلو کورونو د نړېدو دوړې یې لا هم په سترګو کې پرتې دي. موږ د قربانیانو له کورنیو او زیانمنو وګړو سره خبرې کړې دي ترڅو د اشغالګرو د وحشت پټه څېره نړۍ ته روښانه کړي. دا خبرې یوازې کیسې نه دي، دا ژوندي اسناد دي، دا شاهدان دي، دا د یوې ټولنې ټپي حافظه ده. نکې ولسوالۍ یوازې یوه جغرافیه نه ده، بلکې د صبر، درد او میړانې نوم دی. دا هغه کوڅې، کورونه او لارې دي چې لا هم د تیر وخت کیسې په ځان کې لري. دا مستند د نړۍ مجرمینو او د انساني کرامت ناقضینو څخه د مکر نقاب لرې کوي او دا روښانه کوي چې عامو افغان وګړو د امریکایي ظلمونو او وحشتونو څومره درنه بیه ورکړې ده. دا د نکې ولسوالۍ 20 کلن داستان ده. د هغو کسانو له خولې چې لا هم ژوند کوي خو ډېر څه یې له لاسه ورکړي دي. یوه داسې غمجنه خاطره چې لا هم د پکتیکا د نکې ولسوالۍ د خلکو له ذهنونو نه ده وتلې. د 1996 کال د جدې میاشتې 9مه شپه ده. دلته خو ګومان کوم د 2019 کال د 12 میاشتې و 13 تاریخ و. په د شپې مهال چپولو ده دغه بازار ته ور ورکو. شاوخوا 10 دکانونه کوس و په میلیونه افغانۍ ته ونې ورکو دغه دکاندارانو ته. دغه دکاندارانو کې جلغوزي و، رختونه و، د خوراک ټول سامان یې کې اوس و. بس د خلکو خو دغه وسیله وه چې دغه دکانونه به کېرته سامان وړل، ماشومانو ته بال باش ته به دلته 15 روپۍ ګټل، هغه به کېرته یې وړلی، ماشومانو ته به یې چپ واخیستل. هغه رزق او طریقه هم هغه امریکایي اشغالګرو ترې واخیسته، دوکانو ته یې ور ورکړو. په همدې شپه د اشغالګرو جنگي الوتکو د نکې ولسوالۍ پر بیلابیلو سیمو بریدونه وکړل. بازارونه په اور کې وسوځېدل، کورونه ونړېدل او د بېګناه خلکو زړونه له ویرې او غم څخه ډک شول. په شپه باندې خو داسې وه چې د شپې موږ ویده وو، 9 بجې وې چې امریکایان راغله، طرفه کې هلیکاپټر بونګنې تاوېدلې، موږ ته خو پته نه لګېدله چې چپه ده.
په هغه نه وروسته چاپه راغله د موږ په کورو باندې چاپه واچوله، موږ یې ونیولو، ننه یې ایستلو کوټو ته. ماشین یې راباندې ونیولې، ویشتلې وې. اوس یې خدای پاک تر وساتلو، خلاص یې کړلو. موږ موټر یې راوایست، موټر یې په دغه ځای کې وسه، دروازې ته یې ماین ورکړو، دروازه یې ولوځوله. هغه نه وچې د جاب له ځایونه یې اوس معلوم دي. په ټول کلي باندې چاپه وه دغه. شهیدان یې وکړل 12-14 نفر عوام خلکو ټول. اوس د پا شپه باندې خو داسې حال و چې چاپه یې په واچوه. د نکې ولسوالۍ اوسیدونکی عبدالله د هغې شپې کیسه کوي. هغه شپه چې پکې د خلکو کورونه، دوکانونه او هیلې له خاورو سره خاورې شوې او د نکې ولسوالۍ پر خلکو داسې ظلم تیر شو چې لا یې هم درد احساسېږي. اول ورځو کې چې امریکایان راغلي دي په دې ځای کې مشکلات شروع شوي دي، جنګونه او وحشتونه او ظلمونه او وحشتونه دغه شروع شوي دي. د دې خلکو سره هر قسمه د مالي او ځاني تاوانونه د خلکو ولیدل. ډېر زیات مشکلاتو سره مخامخ شول د تېرو 20 کلونو کې. خاصتا بیا دغه کوم چې سرمایداره خلک دي د بازار ته اور ورکړو، تقریبا تر 40 پورې یا 20 پورې دوکانونه وسوځېدل. په میلیونو افغانۍ تاوان خلکو ته ورسېدل. خلک ډېر زیات مشکلات سره مخ کړل. بې شمېره شهیدان یې وکړل، یعنې بې شمېره کونډې یې پرېښودل ته، بې شمېره یتیمان یې پرېښول، بې شمېره یې داسې ظلمونه یې وکړل چې هغه په د ویلو نه دي په خوله باندې. عبدالقادر وایي هغه شپه دومره ناڅاپي او وحشتناکه وه، لا نه و خبر چې د اشغالګرو په برید کې یې د کورنۍ غړي شهیدان شوي او کور یې وران شوی دی. هغه دا د درد ډکه کیسه له اوښکو سره داسې بیانوي. کله چې د موږ په کور باندې امریکایانو بمبار وکړو، بیا زه خپله په دغې وخت کې موجود نه وم. چېرته تللی ومه، بیا چې کله دا خبر موږ ته ورسېدو، خبر شومه چې تاسو په کور باندې بمبار شوی ده، نو ما چې د خپل فامیل پوښتنه وکړه چې څوک ژوندي او څوک شهیدان او څوک څنګه دي، نو ما ته خپلو ملګرو خبر راکړو چې په کور کې څوک ژوندي نه دي پاتې شوي. په هغه وخت کې په دغه شپه باندې د موږ په کور کې څه مېلمانه مو، د هغو مېلمانو په شمول باندې د موږ د کور ټول افراد 18 کسان په شهادت رسېدلي وو. عبدالقادر د 20 کلن اشغال له هغو زرګونو قربانیانو څخه دی چې د بمباریو او چاپو په ترڅ کې یې خپله ټوله کورنۍ له لاسه ورکړې ده. نو هغه شپه، هغه ورځ چې څوک یې ماته بیانوي، زه خپله نه وم موجود و. د ما دومره د طبیعت خراب شي چې خدای پاکه دومره ظلم خو په هیڅ وخت کې دا د بشري حقوقو په وجه باندې سړی ووایي چې انسان او یا بشر ته حق لري، یو وحشي به هم داسې کار نه وکړي لکه دغه امریکایانو چې دغه کورنۍ سره کړی ده. د بدرالدین په زړه هم د هغې شپې یادونه د تل لپاره پاتې دي. که څه هم هغه مهال یې عمر کم و، خو د ویرې، ډزو او اور هغه انځورونه یې لا هم له ذهنه نه دي وتلي. Po ne baje čapova, ter draje baje pere. Či mikro rugvalta, mo pluro treše i dunkla. Sti de no besal či vole. Či bia či talaši usraku. Či de migi bia dasi mig palun tawar wasu. Ne gulta o či de bia alta ktem puranga kali bamina pichawale o mai ne bindi murzawale. De bia na brehe dar khur lando. Si شي دونکره وسې بیا ولکه جنازه چې وکړه ولې میږ خپلونې ترې بیا وړې وه، ولې بیا ستر وړې وه، ولته یې جنازه وه. د هغې شپې رواني اغیزې لا هم د بدرالدین په روح کې ژورې دي او ښایي دا دردناکه خاطره به هیڅ کله هیره نه کړي. په دې شپه کې د مطیع الله ورور او د جومات ملا امام شهیدان شول او ټوله سیمه د ظلم او وحشت په لمبو کې راګیره وه. وضعیت خو داسې و چې د شپې د 9 بجې نه دلته چپه شروع شوله، تر 3 بجې پورې په دغه کلي دغه کور باندې چپه وه. دا کور د مولوي صاحب عبدالقیوم و، دا د جومات امام و. هغه هم دغلته شهید که په شهادت یې ورسوه، دغه یو ورور و حمید الله په نوم باندې،
هغه یې هم شهید کا او داسې شهادت باندې ورسول چې په تبرګۍ باندې یې وواهه. دا کور یې په ړنګ کړ، ماینونه یې ورکړل او د ده یو خپل شخصي موټر و ډټسن، هغه ته یې ماینونه ورکړل، اور یې ور واچوه، هغه یې ختم کړ. مولوي صاحب عبدالکریم چې و د خپل درسونه ویل، وړه وړه شاګردان یې وو، په جومات امام و، په جومات کې عقدة الامام هم و، وړکي ته یې سبقونه ویل. حمیدالله چې و دغه موټر چلوه، ډټسن چلوه، ارګون ته هم ته، خوست ته هم ته، خپل موټر یې خپل کور غریبي یې کړله، هېڅ ډلې سره یې تړاو نه لره. د پرلپسې چاپو او بمباریو له امله ډیرو کورنیو ته مالی او ځاني زیانونه واوښتل. ماشومان یتیمان شول او ګڼ خلک د جنگي الوتکو د ویرونکو غږونو له امله له سختو رواني ستونزو سره مخ شول. زه د میږ په 9 بجې باندې چاپه ولوېدله، بس موږ ورور یې په دغه کټه کې شهید کړو، دغه موږ کور باندې غوټ یې وویشت، کور یې غوټ بمبار کړو. شپې په 9 بجې باندې راغلی و، تر ګیځه پورې عملیات وکړل. بیا د میږ یو ورور دی معیبه دی، بیا دغه ورور د میږ د ورور څخه دغه یو ورور هم په دغه کټه کې و، یا په د خنجر باندې انګریزانو وویل اوس معیبه دی، په سترګې باندې معیبه دی، په پښې باندې معیبه دی. خنجر یې ووهلمه، راته ویې ویلې چې دغه ورور څرګه ورور و، څرګه کیسه وه. ورته چې هېڅ ورور هم نه و، دغسې ملکي خلک وو، دغه رقم کیسه وه، رقم سوب و. شپې په 9 بجې باندې چپه ولوېدله، د شپې د 3 بجې پورې چپه وه. د په میږ په کیر باندې چپه وه، غرولل امریکایان د شپې په 9 بجې باندې دا ډېر ریموت یې کړل، ورسره ریموت یې کړل، کټې ته ننوتل، میږ ورونه یې 2 وبسل، بیا یې میږ وبسله، د کیره دی شهیدون کړی و، نه خنجر یې وهلی و، په ټوپک یې ویشتلی و، په کټه کې کېنولی و، ماینونه یې درته کړي وو، پسه نه یې بمبار هم پرې وکړو. نور یې هم داسې څه کیرونه ړنګ کړي وو، 12 شهیدونه یې کړي وو، که 14 شهیدونه نور هم کړي وو. ډېره د هغه ورځ وه. والله مې په کټه باندې بمبار کړی و، موږ ورونه د کټې لوند و، میږ چې وتړلله دی د کټې د خور نه بسلې وه، داسې ولې مې ترې زمانه کې ولې وړی و، مې درې نه په تره زمانه هم شهیدون شوي وه. ولته یاد یې کیسه پکول، مې ته ولته خبر شو، ولې ولته ډېره هغه ورځ وه درته مننه. دلته په توره شپه باندې د شپې تخمینا 12 بجې وې چې چپه راغله، نو هغه ظلم و وحشت تو چې دوی شروع کړو. زمونږ د نکې ولسوالۍ بازار ته یې اور واچوه، زمونږ د غریب ولس، د بېوزله ولسو چې همدغه دوکانه کې کومه وسیله وه د خپل رزق، د خپل بچیانو لپاره رزق حلال طلب کول و، هغه د دوی ظالمانو په اور کې لوله فاش شول. ډېر خفه و، ډېر سخت غمجن و، چې کومه د دوی د رزق د حلال رزق د طلب کولو وسیله وه، هغه یې دوی لاس نه ووتله. غمجن و، پریشانه و چې موږ به خپل عیال ته اوس په څه طریقه باندې نفقه حاصلوو. زه چیرې مېلمه وم، په هغه ورځ باندې د شپې په 9 بجې باندې چاپه ولوېدله، او بیا یې دومره عجوز ظلم یې کړی، موږ یې 2 ورونه شهیدان کړو، چې یو عمر و، بل پیګل و. خو دومره سخت په توبرګیو باندې چې اندازې نه وتلې خبره وه. بیا یې کوټین د هغه نه بعد په ړنګې کړې وې، او ډېر سخت ظلم یې هم کړی و. یو خو داسې کم غونته ظلم وي، د اندازې نه وتلې خبره وه، دومره زیات ظلم و. په کلي کې دومره بد حال و چې د اندازې نه وتلې کیسه وه. په ده چې شهیدان ډېر شوي وو، 12 شهیدان شوي وو، د مکمل کلي کې په هر کور کې 2 3 او یو دا په هر کلي کې شهید شوی، په هر کور کې شهید و. نن هم د زیانمنو کورنیو غړي د خپلو عزیزانو پر قبرونو اوښکې تویوي او د اشغال هغه ترخې خاطرې را یادوي چې ټوله کورنۍ یې د غم او ویر په لمبو کې وسوځوله. نکه د هغو ځوانانو په وینو رنګینه ده چې خپلې هیلې یې نیمګړې پاتې شوي. له 20 کلونو مبارزې او د زرګونو شهیدانو له قربانیو وروسته د اشغال تور سیوری له دې خاورې ټول شو. دا د مجاهدینو سرښندنې، د ولس دعاوي او د الله تعالی ځانګړی نصرت و. انک مجاهدین به حد ډېرې قربانۍ ورکړې دي. دی په 2004 کال کې دی د نک مجاهدین برکات و چې دغه ولسوالي فتح شوې وه. ډېرې قربانۍ ورکړې دي، انک خلک ورکولې، هم مالي هم ځاني قربانۍ ورکولې. والله الحمدلله د نکو ولسوالۍ چې وه ډېر به حده زیات مجاهدین یې لرل.
ډېر اتفاق اتحاد یې یو یې امیر و ډېر ښکلی اتفاق کې د نکې ولسوالۍ مجاهدینو لره الحمدلله د میک د نکې مجاهدین چې کوم وو ډېر په اتفاق په اتحاد باندې وو الحمدلله ډېرې زیاتې قربانۍ ورکړې دي د 20 کلن هغه انقلاب د مبارزې په وجه باندې دې خپل سرونه قربان کړي مالونه قربان کړي دي ډېر په اتفاق او اتحاد باندې وو بېحده زیاتې قربانۍ ورکړې دي د نکې ولسوالۍ خلکو د ډیرو تورو شپو او خطرناکو ورځو کیسې بیان کړې هغه خاطرې چې له شهادت ویره او بېکورۍ سره تړلې دي خو نن د دوی خبرې او لیدلوری بدل شوی دی دی نه مې ډېر خوشحال یو چې اسلامي امارت راغلی دی سره دماغ هم سره شوي دي جانګي نشته هغه نشته سړی دماغ سمنې وړو کاروبار کوو مخته نه کاروبار کړی شو نن سمنې وړی شو د حکومت نه ځکه چې دغه بازار کې یې ورخوا 13 سره پوره ورخواستو د اسلامي امارت نه موږ ډېر خوشحاله یو ښه امن راغلی ده جنګونه نسته بمبارونه نسته شپې د ورځې چیرې کلای شو که ودونه وي که ښادي وي که غم وي ښه په ډوډه زړه یې ته سره رسولی شو توپرونه خو ډېره غولې دي په جمهوریت کې روزانه تېښتې وې منډې وې او ډېر تکلیفونه وو 24 घंटे چپې وې اوس حکومت چې الحمدلله مې خپل ښه خشور یې ښه ارام ژوند کوي وی شکر الحمدلله د اسلامي امارت په راتګ باندې چې موږ چیرې زړه وغواړي که نکې ته وغواړي نکې ولسوالي د موږ ده د شاکي د کلي که ویرګین ته تګ زړه وغواړي که بلې منطقې ته وغواړي دغه نشته که د شپې په 10 بجې ځو که په څه ټیم کې زړه وغوښته که موټر هم وي او که دغسې تلو شکر الحمدلله ښه صحیح روان هم وو امنیت هم وي څه مشکل هم نه وي خلک هم ښه خوښ دي په دغه کې هغه هم نشته غوړ دغه خلک مخکې هم همکار وو او اوس هم ښه ورسره همکار هم دي ځینې خوښ هم دي په دغه کې هېڅ هغه هم نشته دا د نکې د خلکو داستان دی هغه خلک چې نن د اسلامي امارت تر واکمنۍ لاندې د سولې امنیت ښوونځیو کلینیکونو او بیا رغونې شاهدان دي موږ ډېر خوشحال یو طالبان د امارت نه چې دلته کلینیکونه جوړ شوي دي روډونه جوړ کړو او نور خدمت کې کلینیک ته اوس ډاکټرونه غولې دي مریضونه ښه شوي دي موږ په کلي کې مخته کلینیک نه و اوس راته جوړ شوی ده موږ ښوونځی نه و اوس راته جوړ شوی ده مدرسه کې وړکي ښه سبقونه ویایي ښه تعلیمونه کوي اوس الحمدلله ډېر خوشحال یو الحمدلله ډېر د خدای فضل دی ښه روډونه مې شته جوړ شو ښه کلینیکونه مې شته جوړ شو ډېره مننه د خلک نه کوي نن د نکې ولسوالۍ خلک په هغه امن او خوښۍ کې ژوند کوي چې له اوږدې مودې راهیسې یې هیله لرله او ویاړي چې د توحید د سپین بیرغ تر سیوري لاندې ژوند کوي